د طالبانو د امر بالمعروف و نهی عن منکر وزارت چارواکو د حکومتي ادارو له کارکونکو غوښتي چې خپل ظاهري کړه وړه له سنتو سره برابر کړي او ښځینه کارکونکو ته یې امر کړی که اسلامي حجاب و نه غوندي له دندو به وایستل شي. طالبانو تر دې مخکې همدارنګه ویلي وو چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ښځو حقونو ته ژمن دي او دولتي ادارو ته د ښځو په بیرته تګ سره دغه شرایط باید پلي شي. خدای هم ویلی و چې دا ځل به د امر بالمعروف او نهی عن منکر څانګه یا وزارت خلک په شرعي احکاماتو یوازې پوهوي، خو په عملي کېدو کې به یې د زور او جبر څخه کار نه اخلي. زما په نظر افغان مېرمنې پخوا هم د اسلامي شریعت په رڼا کې خپل د ژوند چارې پر مخ وړله، پخوا یې هم اسلامي حجاب مراتوله، اوس هم اسلامي حجاب مراتوي. زه نه پوهېږم د طالبانو په نظر اسلامي حجاب یعنی څه، خو دلته باید د انتخاب حق له چا څخه وانخیستل شي. که چیرې موږ د تشدد او تاوتریخوالي څخه په ټولنه کې کار واخلو، طبعاً تشدد او تاوتریخوالي د خلکو ترمنځ د بې اتفاقي، تعصب او همدارنګه دښمني باعث ګرځي. په تېرو شپږو میاشتو کې طالبانو یوازې د افغان مېرمنو د حجاب په اکله مختلف اعلامیې صادر کړي دي، اما طالبان باید په دې باندې پوه شي چې افغان مېرمنې په تاریخ کې تر ټولو لوړ ظرفیت ته رسېدلې دي. د تصمیم نیولو په بهیرونو کې د دوی ژمنتیا، ښکېلتیا او ګډون د ارزښت وړ دی. دوی د دې وړتیا لري چې په افغانستان په ټولو برخو کې مثبت تغییر راولي او د افغانستان د راتلونکي لپاره غوره ستراتیژیانې د امر بالمعروف او نهی عن منکر وزارت د توصیهنامو په اساس نارینه مامورین باید خپل صورت او سیرت پر شریعت برابر کړي او د سنتو مطابق ګیره پریږدي. اگر این موضوع پیش بره که انتهای قوانین عملی کړی شو او چا ته د ګیری خرولو یا کنچی کولو او د ویښتو اجازت ورنکړی شو، نو زمون کاروبار به تر 80% پورې تاوانی شي. طالبانو د خپل تیر رژیم پر مهال خزینه خو کار ته پریښودي او نه یې هم د تعلیم اجازه ورکول. همداراز د محرم او برقی یا چادرې پرته د کوره لوتلو اجازه یې هم نه لرله. زه فکر کوم چې دا یوه بهانه ده په دې خاطر چې افغان مېرمنې د زده کړې څخه او یا هم د کار کولو څخه منع کړلی شي، په دې خاطر چې په تیرو شلو کالو کې هم افغان مېرمنو کله به چې دوی دندې ترسره کولې او یا هم زده کړې کولې، دوی په پوره حجاب کوي او دغه بیلګه مونږ په هیڅ همسایه اسلامي هیواد کې نشي لیدلی، لکه پاکستان، لکه ایران. نو دا په دې خاطر زه فکر کوم چې هغه بهانې دي چې د افغان مېرمنو تر مخ دوی اچوي. او بله مهمه موضوع دا ده چې ما مخکې هم تاسو سره په څو مصاحبو کې دا خبره کړې ده چې تر څو طالبان د ښځو حقوق په رسمیت ونه پیژني، نو دوی به هیڅکله هم د هیڅ هیواد څخه په رسمیت ونه شي پیژندل او دوی سره به هیڅ رقم مالي مرسته هم نه کیږي. او دا خپل یو ډیره لویه موضوع ده چې افغانستان به نور هم د بحران سره مخامخ کېدی، خطر چې اوس هم هغه فقر او بیوزلي خپل اوج ته رسیدلې ده. فاطمه فرحی ویره لري چې په نارینه او ښځو د سختو بندیزونو پلی کولو له کبله به لا نور خلک له خپل هیواده په وتو مجبور شي. مردم به افغانستان خلک به افغانستان کې ژوند کوي او خلک به دلته ژوند کوي، ځکه چې دا د دوی هیواد دی او دوی ته په کار هم داسې ده. او موږ داسې حالات نه لیدل غواړو چې د انتهایی بندیزونو د عملي کولو په وجه افغانان مجبور شي چې د وطن نه کډې وکړي. په افغانستان کې واکمنو طالبانو په تیرو شپږو میاشتو کې لومړی د تیر حکومت جوړ شوی د ښځو د چارو وزارت ختم کړ، وروسته یې له محرم یا کورنۍ نارینه پرته د ښځو سفر منع کړ او اوس تازه یې په دفترونو کې پر ښځو د حجاب اغوستل جبري کړي دي. د ټول شموله حکومت جوړول، ښځو او نجونو ته د کار او تعلیم اجازه ورکول، د نړیوالې ټولنې لخوا د طالبانو حکومت په رسمیت پیژندلو له اساسي شرطونو څخه دي. د تیرو څه باندې شپږو میاشتو په تیریدو سره د طالبانو حکومت تر دا مهال د هیڅ هیواد لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی. تر دې مخکې د افغان میرمنو په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي رینا میری ویلي وو که طالبان نړیوال مشروعیت غواړي، باید د افغانانو بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. منازه شهید، دیوا، امریکا غږ، واشنگتن دی سی.